د هیواد په ګڼو ولایتونو کې جګړو زور اخیستی او خلک له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. کونړ او نورستان هم یو له هغو ولایتونو څخه دي چې په دې وروستیو کې جګړې پکې دي، او د نورستان په دې البته د کونړ په چې د نورستان او د کونړ ترمنځ ولسوالۍ دي، کامدیش، غازی آباد، ناړۍ، دغه ولسوالۍ دي چې فعلاً پکې جګړه ده او لارې بندې دي. د دې ترڅنګ دغه ولسوالۍ د ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه دي او وخت نا وخت د پاکستان له لورې پرې توغندي هم توغول کېږي. سلامونه او نیکې هیلې، زه فضل الرحمن سیرت یم او تاسې د نن خبره خپرونه ګورئ. په خپرونه کې را سره په بحث کې سردار حسین مهتاب د کوهستان ګوار قومي شورا مشر را سره میلمه ده. ګوار صاحب په خیر راغلئ، ستړي مه شئ. که راته ووایئ چې په کونړ کې اوس وضعیت څنګه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی ترغندین تلویزیون ټولو لیدونکو او خاص کر تاسو له سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. مننه. او تاسو په کونړ کې په غازی آباد او په ناړۍ او په کامدیش او په برګ مټال په ولسوالیو کې چې کومې ستونزې سره ولس مخ دي، نو په دې اړه مونږ به له خپل لږ وضاحت په طرفه شریف کړو. مهرباني. نو دا تقریبا یو میاشت کېږي چې د غازی آباد او د ناړۍ د برګ مټال او د کامدیش دغه لویه لاره بنده ده، نو ولس له ډېرو ستونزو له ډېرو مشکلاتو سره مخ دی. نو مونږ غواړو له خپل مرکزي دولت او محلي دولت څخه څومره چې عاجل زر کولی شي، نو دغه لاره د ولس پر مخ ازاده کړي، نو ولس له ډېرو ستونزو کړاوونو سره مخ دی. دا جګړه چې اوس فعلاً په دغه ولسوالۍ کې ته یادونه وکړه، غازی آباد، ناړۍ، برګ مټال، کامدیش، چې د نورستان او د کونړ لارې به سره وصله وي، لارې بندې دي، طالبانو څه ډول لاره بنده کړې ده؟ طالبانو خو دغه یو میاشت کېږي چې دغه لارې بنده کړې ده د ولس پر مخ. ولې بنده کړې ده؟ بس بندودلو علت یې دا ده چې غواړي په دغه ځای کې خپل تسلط راوړي او دغه ځای ونیسي. او نو مونږ په راتلونکي کې کوشش کوو چې خپل امنیتي ځواکونو سره وګپو او ودرېږو، ځکه چې دغه ولس دغه ولس دی چې دغه دولت یې جوړ کړی دی. نو مونږ کوشش کوو چې دغه لاره چې هر څنګه کېږي آزاد شي. چې لارې بندې سي، نو دا تا ویل چې یو میاشت کېږي لارې بندې دي، نو خلک به له ګڼو ستونزو سره مخ وي، روغتیايي ستونزې به وي. دغه تقریبا دا څلورمه پنځمه ورځ دی چې دغسې ستونزو سره مخ دی، چې حتی هلته خواړه هم نه پیدا کېږي، ولسونه له ډېرو مشکلاتو سره مخ دي. په هغه ډې د ډیورنډ لاین هغه ډې د چترال سره موږ سرحد لرو، نو هغه طرف نه چرته په ډېرو مشکلاتو په ډېرو ستونزو په کړاوونو باندې یو کیلو غوړې راځي، هغه هم په څلور نیم سوه روپۍ باندې هلته خلکو ته پرېوځي. نو محلي حکومت د کونړ ولایتي شورا ولایت مقام دوی څه کړي تر اوسه پورې؟ نو دوی همدغه کار کړی دی چې ځي هغه ساحې ته ځي، هغه ساحې لیدل کوي، نو داسې یو عملي اقدام یې نه دی کړی تر اوسه پورې. مونږ غواړو چې محلي حکومت او مرکزي حکومت باید په دغه ځای باندې عملي اقدام وکړي تر څو دغه مشکل حل شي. نو ولسونه له ډېرو مشکلاتو سره مخ دي، او هماغه ولسونه هم دغه دولت څخه دا غواړي، ځکه چې دغه ولسونه هم د دولت تر څنګ ولاړ دي، اوږه په اوږه ولاړ دي. تر دې دمه پورې حکومت نو یو میاشت کېږي، تاسې وایئ چې موږ سره حکومت سره ولاړ یو، څه ډول ولاړ یاست؟ نو دغسې دی، په تېره ورځ کې په غازی آباد باندې یو حمله وشو، هلته نو ډېر زیات طالبانو ته تلفات واوښته ده، او همداسې ولسونه ته تلفات واوښته ده. نور خلکو ته داسې مشکلات اوبو نشتوالی له موجې خلک له ډېرو مشکلاتو سره مخ شو، حیوانات له منځه لاړل، نو ځمکې زراعت له منځه لاړل. نو اوس مونږ کوشش کوو چې دغه لاره په هر طریقه چې کېږي باید آزاده شي. طالبان دغه لاره چې بنده کړې ده، هلته اوس فعلاً جګړه ده، لارې بنده کړي که نه؟ دوی هغه اچولی ده چې پوینټ اچولی کړي دي په سړکونو باندې، او لارې همدغسې بنده کړې ده. تېره ورځ جګړه شوې وه، اوس لاره جګړه نه ده، لاره همدغسې بنده ده. ښه، نو لاره بنده ده، او طالبانو ته تاسو قومي شورا یعنې قومي مشران دي ته نه یې ورغلي یاستئ چې تللي وو؟ دغه قومي شورا تقریبا هلته څلور قومونه ژوند کوي، هغه څلور قومونو بهترین علما کرام، بهترین سپین ګیري، او دغه ټول تللي وو طالبانو ته، یو جرګه تللي وو، هغه سره ناسته کړې وو. نو هغوی دغه خبره زما په خیال لکه چې نه ومنلې، او بېرته زموږ ولسونه بېرته راغله. بس اوس دولت هم دغه ته ورته وښوده چې دغه لاره باید دولت په هر طریقه چې کېږي باید آزاد شي. د نورستان خلک هغوی څه وایي، هغوی څه کړي؟ نورستان کې یو برګ مټال او په کامدیش کې خو جګړه دومره نه ده لکه چې، او ځکه چې دغه لاره یوازینۍ لاره ده چې
تر برګ مټاله پور خلک لدی لار څخه ګټه اخلي که هر قسم هغه د ژوند هغه مهم توکي چې دي لدی لار څخه زیا خلکو ته اوس هغه زیګونو کې نه زراعت دومره روش کړی دی نه داسې ځمکې شته دي چې زراعتي ځمکې چې خلک خپل ژوند هغه مهم څیزونه له هغه لارې برابر کړي نو همدغه یوه لاره ده چې د دې لارې څخه غازي آباد له لارې څخه ځي تر برګ مټالو تر کامدېشه پورې دغه لاره همدغه بله لاره نه لرو مونږ نو دغه لاره چې بند ده د لارې د بندښت سره ډېرې ستونزې راولاړېدی شي او هغه هسې ولایتونه دي هسې ولسوالۍ دي چې له ښاره لرې له ډېرو خدماتو نه هلته دومره خدمات دولت هم نه دي فعاله کړي تاسې هلته دغه په تېره اووه میاشت کې روغتیایي خدمات څنګه کړي دا ځینې خدمات چې هغه خواړه دي خوراکي توکي دي روغتیایي خدمات دي مریض درته پیدا کېږي دا مثلا څنګه کړي دا خو داسې ده چې دا چې ما تکراري ډول بیا درته وایم نو د روغتیایي بخش کې خو حتی تقریبا تېره ورځ زموږ په ولسوالۍ کې یو زنانه تور سره مریضه شو اپنډیسایټ شو نو موږ نشو کولی چې هغه له مرکزي روغتونونو ته موږ راوړو موږ په ډېرو ستونزو په کړاوونو سره دغه مریض د چترال اغاړې ته موږ پورېستل خلکو پورېستل هلته یې اپریشن وکړو دغه ژوند بېرته یې خپل دنیا ته خپل ژوند ورکړو طالبان خو وایي چې موږ د ولسي خلکو ته ستونزه نه جوړو او دوی جګړه ده له دولت سره او ولس ته دومره هغه نه کوي نو دوی خو وایي چې موږ خدمات روغتیایي خدمات په خپلو ساحو کې فعاله کړي دي او ځینې ساحو ته موږ ډاکټران هم راغواړو تاسو ته کوم څه ډاکټر ماکټر یا مثلا کوم مریض پیدا شوی درته تاسو سره اړیکې نیولې او هغوی تاسو غوښتنه منلې دي داسې کوم کار تاسو کړی دی نه نه دا خبره خو امکان نه لري چې هغوی دغسې کار کوم کړي نو نه پوهېږم په لرو پرتو سیمو چې که چېرته کړي هغې نه زه خبر نه یم نو دغسې مونږ خو دغه تقریبا غازی آباد او ناړۍ او په دغه علاقو باندې یو یو کلینیکونه موجود دي هغې کې هم کم مونږ دولت تر کوم خدمات اوس لا نه دي راغلي پخوا چې څه شو هغه دغه یو میاشت تر منځ لږ ختم شو تاسو نو په ګڼو ستونزو کې یاستئ او تر دې دمه پورې وایي چې مونږ طالبانو ته هم علما تللي وو مشران تللي وو او نور داسې مخاور کسان تللي وو دوی سره خبره وکړه چې مونږ سره دې دغه مسله حل کړي آیا طالبان ته وایي تر دې حده پورې دوی هغه دي چې تاسو خبرې نه ده منلې او یعنې دولت نه ده په شا سوی ځینې ولسوالۍ کې دولت شاتګ کړی ده د ملکي وګړو د مخنیوي لپاره هغو که طالب هغه نه کوي شاتګ نه کوي یا طالب راځي جګړه کوي دولت شاتګ کوي خپله وایي چې موږ شاتګ کړی ده ګڼو ولسوالیو نه آیا دغه چې دولت د تاسو د ستونزو د حل لپاره داسې کوم اقدام نه ده کړی چې دوی شا سي له جګړې نه لاره دوی خوشي کړي او ساحه دوی ته ورپرېږدي چې هغه کوم مهم د دولت سره کېناستو زموږ مشران زموږ علمای کرام ټول کېناستو دولت وایي چې موږ لاره نه ده بنده کړې چې بنده کړې ده نو طالبانو بنده کړې ده نو په دې اساس باندې تېره ورځ تقریبا په همدغه لاره باندې ځینو ولسونه لاړو هغوی باندې مستقیم ډزې وشو هغوی هلته شهیدان شو ماشومانو او ځوانانو په دغه لاره باندې همدغسې مشکل جوړېږي د طالبانو د طرف نه موږ د طالبانو څخه دغه خواست کوو چې هیله کوو یو حضور پیشنهاد ورته کوو چې راځئ دغه زموږ خاوره ده دا زموږ ورونه استئ زموږ موږ تاسو سره یو بل ته ضرورت لرو په دې سختو شرایطو کې نو تاسو خپله ګوره چې دا یو تېره ورځ ما یو تاریخ مطالعه کوو د شمالي او د جنوبي کوریا حالات ته وګورئ هغې نه باید موږ عبرت واخلو نور ملکونو نه باید عبرت واخلو موږ د چا په خلاف یو موږ د چا په خلاف پاڅېدلي یو موږ هدف څه شی دی موږ هغه موقف معلوم نه ده چې موږ چا دپاره جنګ کوو څه شي لپاره جنګ کوو که دغه څوکۍ ته غواړې راشه د افغانانو اوس هم درته دا لاس درته ازاد پرانیستې دی راشه دغلته کښېنه دغلته ورورولي په فضا کې ځکه چې دا افغانستان چې داسې یو خاوره ده دلته هر وخت د جرګو د مرکو د لارې هر مشکل حل شوی دی زموږ د طالبانو څخه او دولت لخوا دغسې عضو په د دنیاوالو څخه دغه هیله کوو چې نور دا د افغانستان کې د افغانستان په ولس ورحمېږي د افغانستان په ولس باندې ودرېږي ځکه چې دا څلوېښت پنځه څلوېښت کلونه کېږي له دغه سختو مشکلاتو سره موږ مخ کوي ښوونځي ستاسو په سیمو کې ښوونځي فعاله دي اوس خو د کرونا وایرس له امله په ګڼو ولایتونو کې ښوونځي بند شوي دي هلته ښوونځي څنګه دي بغیر له کرونا نه هم ستاسو لپاره دغه ستونزه حل شوې ده ښوونځي لري او ښوونځي موږ لرو شکر دی په هر ولسوالۍ کې موږ مستقیم هم د ناس په وخت کې هم سپور په وخت کې ښوونځي هم لرو تر معلمین هم هغه علاقې کې موجود دي خلک خپل روزمره خپل درسونه وایي څه مشکل نشته
او استادان مو د امغه سیمه نه دي عمل ته خپل دي خپل دي کونړ ولایت نه استادان نه دي او د طالبانو په ساحه کې کوم د خوانزي دي او خوانزي سره نه نه خوانزي سره په طالبانو په ساحه کې دي هم د دولت په ساحه کې دي البته هیڅ مشکل نشته تعلیم د پاره هیڅ مشکل نه طالبان له خوا موجوده ده او نه د حکومت له خوا کوم موجوده ده دا ټول اسانته او مونته د حکومت له طرف نه کیږي او بیا هم د حکومت څخه دغه توقع لرو چې بیا هم داسې مسلکي استادان مسلکي مکتبونه باید هلته جوړ کړي. نو چې د طالبانو له لوري ستونزه نشته ده، ښوونځی پرېږدي، ښوونځي کې ستونزه نه لري، کلینیکونه شته؟ کلینیکونه بله شته. نو کلینیکونه شته، تاسو ته روغتیایي خدمات وړاندې کوي؟ د دولت له لوري خدمات وړاندې کېږي، د طالبانو له لوري کم ځای نه خدمات وړاندې شي. ښه، نو چې دا خدمات وړاندې کېږي، آیا دا خبره د حل کېدونکې چې تاسو لاړ شئ او تاسو غوښتنه وموندل شي طالبان اوس په داسې حالات ده چې هلته مړې کېږي، هغه مړې څوک نه شي کړي. دا تقریبا دغه څلور پنځه شپږ ورځې وشو چې په غازي آباد کې دوه زخمیان پراته دي په بارګام کې، هغه دوه زخمیان اوسه پورچا نه دي راایستلي. نو دغسې ستونزې دي، اوس نه پوهېږو چې ولې داسې کېږي، ولې دا ولس باندې هر دو په زړه نه تردېږي. ځوانان هلته په کوم حالت کې دي؟ ځوانان هلته شکر دی زمونږ په ناډي ولسوالۍ کې ځوانان زیاتره تقریبا پنځه اتیا فیصده ځوانان تعلیم سره بوخت دي او خپل روزمره ژوند څوک معلمان دي، څوک په د اردو په ډګر کې کار کوي، څوک په سرحدي په ډګر کې کار کوي، خپل ملکي خدمات کوي. تاسې ولسي پاسون کوونکي لرئ په کونړ نورستان کې، ولس راجګ شوی ده د پاسون په ډول چې طالبانو داسې کړنو په وړاندې غبرګون وښيي؟ نو اوس مجبور یو، ځکه چې مونږ مجبور یو، ځکه چې مونږ هغه ما تېره خبره کې یادواري درته وکړه چې دغه وطن د جرګو د مرکو ده. نو مونږ دلته غواړو چې د جرګو د لارې ماغو ته تللي دي سپین ږیري مشران، او د مرکو د لارې ماغو سره مونږ ناسته کړې ده او مشران تللي دي. نو اوس مجبور شو، مجبور شو، نو خو سړی بیا هر څه کولی شي. د دې تر څنګ د کونړ او نورستان دغه ولسوالۍ چې تاسو یادې کړې، غازی آباد، ناړۍ، برګ مټال، کامدیش، دا ولسوالۍ دي چې د ډیورنډ نامنلې کرښې تر څنګ پرتې دي، او پاکستان بیا وخت ناوخت په دې ولسوالیو بریدونه کول، توغندي بریدونه کول. اوس څنګه دا وضعیت پاکستان څه کوي تاسو سره؟ پخوا خو دا خو ښکاره معلومه خبره ده چې پاکستان کم عبدالعمل له موږ سره افغانستان سره شروع کړی دی، خو هغه وخت کې ډېر توغندیان او ډېر جنګونه وشي په هغه علاقه کې. نو اوس له فلحال دا خبره بنده شوې ده، داسې کم کارکړنې تر اوسه پورې نه دي ترسره کړي. د نامنلې کرښې په اړه ستاسې نظر څه ده؟ اوس هلته ولس څه نظر لري؟ ولس دا خو ښکاره معلومه خبره ده، دا یو کرښه په موږ افغانانو باندې تپول شوې ده په زوره باندې. نو دا خو د هېڅ وخت د منلو نه ده، دا د دې پرېکړې او د دې صلاحیت یوازې افغان ولس لري چې هر څنګه چې کېږي د خپل انشاءالله تر وخت به راځي، یو وخت به داسې وخت به راشي چې موږ افغانان خپل له حق او خپل له حقوق څخه دفاع به وکړو. دغه نامنلې کرښه باندې ستاسې تر څنګ همدې ولسوالۍ باندې د پاکستان حکومت له لوري د اغزن تار تیر شوی؟ بله، یو تیر شوی. ستاسو ولس غبرګون ونه ښود؟ مخکې خو موږ ډېر زیات غبرګون وښود هغې پر وړاندې، خو متاسفانه بیا د مرکزي حکومت له خوا دغسې خبرې وشوې چې په ټول افغانستان کې دغه کرښه تا وشوه، دغه اغزن تار. نو بیا موږ ولسونه ډېر هلې ځلې وکړو، خو زمونږ خبرې همدغسې وسپور پاتې. کونړ کې تاسو یادونه وکړه، دغه ولسوالۍ چې له نورستان او کونړ سره وصلوي، غازی آباد، ناړۍ، برګ مټال، کامدیش، دا ولسوالۍ دي. اوس فعلاً تاسو یادونه وکړه چې دا طالبانو بندې کړي دي، جګړه ده، دولت موږ ته خدمات وړاندې کوي او طالب یې نه وړاندې کوي، همداسې مو ویل کړل، او خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي، مشرانو، ځوانانو، سپین ږیري، مخور کسان هم طالبانو ته ورغلی او دوی د تاسو غوښتنې ونه منلې. اخري حل لاره تاسو په نظر کومه حل لاره لرئ؟ کومه طرحه؟ حل لاره دا ده چې موږ اوس خپل مرکزي دولت سره هم خبرې کړې دي، ولایت مقام سره. نو هغې موږ ته تقریبا دغه درې ورځې ورکړې دي، انشاءالله تعالی دغه درې ورځې کې به دغه لاره به ازاده شي، او که ازاده نه شو نو بیا هغه وخت کې به دغه په غازی آباد نه چې پورته څومره چې ولسونه دي، دوی خپله پرېکړه به خپله وکړي، دغه خپل لاره به پخپله ازاده کړي. تاسو یادونه وکړه چې محلي حکومت سره مو دا موضوع شریکه کړې ده، نو محلي حکومت ځواب به تاسو ته څه وي؟ تاسو څه هیله او تمه ترې لرئ؟
دوکه ته له ته مو توقع ورنه ډیر زیات لرو ان شاء الله موږ ته ډاډ ګرنه ورکړي د چې په دغه برخه کې او ډیر زیات عجل دغه کار به تر سره شي او ان شاء الله تعالی امید ته خدای موږ دا لرو چې زمونږ مرکزی دولت په دغه لار به ډیر زر کوم متبازات له مرکزی حکومت ته مو څه هیله ده مرکزی حکومت څخه دغه یوازینې هیله تا لرم خاص کر د رئیس جمهور صاحب نه دغه هیله لرم چې نو دغه څه مرور ورونه چې دي په افغانستان کې دوی ته بیا ډېر زیات کوشش وکړي دغه را وړي دغه میز په سر باندې همدغه خپل ولسونو ته باید غږ وکړي همدغه د افغانستان کې څومره چې قومونه دي دغه ټول قومونه باید راوغواړي دغلته یو لویه جرګه دایره کړي دغه ټول واک دغه شرا روان حالات دغه ټول پرېکړه د ولس پر مخ واچوي چې دغه ولس باید د دې پرېکړه وکړي نو انشاءالله تعالی موږ امید لرو دغه ولس پرېکړه به د افغانستان د خیر او د دې حکومت د خیر لپاره وي په د طالبانو پلاوی ایران ته لاړ هغه جمله اعلامیې خپره شوه چې جګړه د حل لاره نه ده او په مذاکرات به ډېر زر پیل شي په دوحه کې همداراز په مسکو ته هم طالب پلاوی لاړه هلته هم دوی وویل چې جګړه د حل لاره نه ده او مذاکرات به موږ پیل کړو ځینې ستونزې دوی یادې کړې چې حکومت ورسره کومې وعدې چې حکومت ورسره کړې دی دوی کومه طرحه چې وړاندې کړې وه خلیلزاد په خوله باندې چې تاسو حکومت ته وروړئ تاسې موږ نوي ورځو پورې ولسوالۍ نه سقوط کوو جګړه هم نه کوو تاسې زموږ بندیان له تور لیست څخه بندیان له خوشې کړئ او مشران مو له تور لیست څخه لرې کړئ اوس دغه خبرې لږ څه بیا رانږدې شوي دي او داسې تمه کېږي چې کېدای شي اوربند هم وسي شپږ میاشتې نه اوربند وسي داسې اوازه ده نو د سولې په برخه کې ستاسې نظر څه ده څومره غوښتنه ده په دې کې چې اوس دا جګړه د هېواد په ګڼو ولایتونو کې اوس روانه ده شاوخوا ټول ولایتونه یعنې په جګړه کې دي ګڼې ولسوالۍ هم سقوط شوي دي طالبان د یو سلو شاوخوا یو سلو اویا ولسوالۍ د سقوط ادا کوي حکومت تر دې دمه نن هغه د شپږ ولسوالۍ نیولې وې یعنی شپږ ولسوالۍ نیولې وې د څوارلس ولسوالۍ پخوا نیولې وې تقریبا شل ولسوالۍ سولې دا حالت د جګړې حالت سمسروان اوسېږي دا ښیي که هغه د سولې خبرو ته دوی لاړ شي او سولې خبرې زر تر زره پر مخ وي ستاسې د نړۍ هر تاریخ چې موږ مطالعه کړو او هره خبره په خبره حل شوې ده موږ څومره چې په جنګونو باندې فوکس وکړو موږ نشو کولی چې دغه بیا موږ مخې ته لږ ویسو هغه پښتنو پښتو کې یو متل دی ونه د جنګ لریخه ده نه بریخه ده نه د افغان ولس د حکومت لپاره دا ښه ده افغان ولس لپاره ښه ده نه د طالب لپاره تا په تېره خبره کې یادوایو وکړه چې طالبان په تېره ورځ تهران ته لاړو په تهران کې د تهران حکومت سره وکتل دا کتنې بار بار شوي دي په روسیه تکیه کول په ایران تکیه کول په پاکستان تکیه کول په امریکا تکیه کول دا بې معنی خبرې دي ځکه چې دغه جګړه چې اوس روانه ده د افغان حکومت او د طالب ترمنځ روانه ده د دې یوازینۍ حل لاره موږ دا کولی شو چې خپل منځ کېنو خپل منځ کې یو بل سره خبرې وکړو موږ کوشش کوو ان شاء الله تعالی دغه سو میل درو چې موږ سره داسې خبرې د افغانستان کې داسې شخصیتونه موجود دي دغه سي بهترین وهان موجود دي چې هغه کولی شي د دې مشکل لار حل لار پیدا کړي نو زموږ دغه هیله ده د طالبانو څخه د دولت څخه دغه سي په نور هیوادونو باندې موږ فوکس ونو باید خپل منځ کې کېنو خپل یو بل ته ورولې لاس ورکړو یو بل خبرو ته باید موږ غوږ کېږو ته څه وایو زه څه وایم او که دا نه څه چې موږ یو بل خبرو ته اهمیت نه ورکړو یو بل خبر یو بل ته احترام نه کړو نو دا خو امکان نه لري چې په سل کلونو کې بیا دلته په دې هېواد کې امن راشي طالب له حکومت څخه څه غواړي نو دا خو ښکاره معلومه خبره ده چې دلته خو مختلف نظریات دي د طالب هم او طالب غواړي چې دغه حکومت ړنګ زما په نظر ځکه چې زه طالبانو ته وروڼو ته یو خطاب کوم یو پیشنهاد کوم چې راځئ چې په یو عمده شي باندې موږ بحث وکړو چې دغه شل کلن حکومت نه تېر وخت په تېره دوره کې طالبانو حکومت موجود همدغه د افغانستان ټول ولسونه سوړ ورسره ولاړ او په دغه شپږ کلونو کې دي دغه ولسونه د دې په خلاف وانه چې د دولت په خلاف خو دلته خبره داسې ده چې دغه د دې رژیم چا خراب دغه باندې موږ باید ټول افغانان فوکس وکړو دغه همدغه طالبان دي باید دغه فکر وکړي دغه طالبانو رژیم چا خلاف ستا اصلي د دې رژیم خلاصولو شخص معلوم دی پاکستان دی امریکا ده نو نن ته ما افغان ولس وژنې تاسو په تېروتنه کې سهوه کوي باید موږ خپل هغه ابدي دښمن معلوم خو امریکا هم وایي چې موږ وزو او موږ تاسو په هغه کې کار نه لرو سره جوړ راسي خپله منځ کې سره جوړ راسي دا خو واقعیت خبره ده او موږ خپل هدف ترلاسه کړی او
دغه هغه وګوره د سمات تیره خبره کې یاد وکړه چې هغه امریکا خپل هدف دلته ترسره کړو، د دې هدف چې شو هغه لاسته راوړو او لاړه داسې بربنډې پرېښود افغانستان را لاړه. نو اوس مونږ باید خپل د ذهن نه، خپل د سوچ، خپل د فکر نه کار واخلو. نو دغلته مونږ ډېر ضرورت لرو چې زما خو ډېر فوکس په دغه باندې ده چې یو ملي قیام باید وشي. ملي قیام باید وشي چې باغه دغه ولس پاتې دغه طالب دې راوړه د میز په سر باندې کښېني. نور مونږ پاکستان ته او ایران ته او امریکا ته او روس ته مونږ دې خلکو ته غږ نه شو کولی او نه تا زمونږ خبرې اورېدې وو، ځکه چې په دې وطن کښې زه په ستونزو یم، زه په درد کړېږم، زما خور کونډه کېږي، زما بچۍ یتیم کېږي، زما مور بې بچۍ کېږي، زما مکتب ورانېږي، زما پوهنتون ورانېږي، زما لارې ورانېږي، زما جومات ورانېږي. نو باید په هغه ملکونو باندې مونږ فوکس نه کړو، ځکه چې دا خو تکراري کار په دې هېواد کښې شوی دی. باید د تکرار دور نه مونږ باید عبرت واخلو. په تېره دوره کښې مونږ د نجیب حکومت درلودو، هغې نه وروسته څه حالاتو سره مونږ مخ شو. باید دغه دورونه باید مونږ عبرت واخلو. نو زما یوازنۍ هیله دا ده چې بیا هم وایم ټول افغانانو څخه چې څنګه هم کېږي دغه ولس باید پاڅي، دغه ولس باید دغه خلک راوړي د میز په سر راوړي کښېني. نه غواړو چې او زمونږ افغانان زمونږ مسلمانان نور دغه شوم جنګ کې شهیدان شي او خپل ژوند له لاسه ورکړي او خپل بدبختیو سره مونږ مخ شو. زما د دواړو طرف نه دغه هیله ده چې د خدای او د رسول خاطر وکړي، ډېرو ستونزو سره مونږ مخ کړو، ډېر اطمینان مونږ ورکړو، ډېر شهیدان مونږ ورکړو، دغه وطن تر قبرستان تر بازارونو پورې ورسېده، دومره مشکلات دومره سختیو سره مخ کړو. داسې کور نشته چې په نن افغانستان کښې په هغه کور کښې جړا نه وي، دغسې کور نشته چې په هغه کور کښې نن فریاد نه وي، دغسې کور نشته چې هغه کور کښې نن سر داسې شخص پاتې نه چې هغه د کورنۍ سرنوشت جوړ کړي. نو دغسې مشکلات مخ دي. نو ډېره مننه ښاغلی سردار حسین مهتاب د کوهستان ګوار قومي شورا مشر، مننه چې خپرونې ته راغلئ. قدرمنو لیدونکو، زموږ خپرونه همدومره وه. تاسې په پاک رفتار سپارم. ښې چارې ولرئ.